منافق دا خو دا منافقین په دا موږ کې یو خو هغه نور خلک دی هغه کافران بولي په بله باچې منافقین دلیل ژیره یې تر تا لوی اکثره وختونه یې اول صف نیولی د غړیو په ورځ خو بیا بیخي جنګ کوي په الواو د غړیو په ورځ دا دلیل مګر زړه کې د دنیا عظمت وي زړه کې د مخلوق عظمت وي د خالق عظمت زړه کې نه وي تر سنت و رسم و رواج ښه خوند ورکوي کاکا د پلارو د نیکه طریقه ده دا منافق ده دا نه په رب پوه سوی ده نه په دین پوه سوی ده نه نبی علیه السلام سره تعلق لري دا ته چې ملایکه ووایي من ربک ما نبیک ما دینک ما من نبیک دی به وایي ها ها لا ادري والله که خبر یم دغه کیسې م نه دي اورېدلې نورې کیسې ملایانو صاحبانو کولی چې قربانې سم فلانی له فلاني ځای راوالوېتی پر فلاني ځای کښېنستی دغه مې یو څو زده دي دا د رب و د دین و له دا کیسو سره مې کار نه و ها ها لا ادري والله که په دې خبر یم دا نه رامعلومېږي خلکو یو څه ویل په دغه خبرو کې ما هم دغه یې ویل ملا صاحب به یو ورځ غږېدی د غړیو په ورځ ملا صاحب هم نصیحت د غړي په ورځ کې هغه خاص د خیراتو ترغیب بیانوي نو هغه وایي لا دریته ولا تلوته دروزغن یې نه پوه سوی یې نه دې دغه خبره کړې ده یو داسې ډانګ ورسره یي له پاسه یې په راخطا کې دا ډنګ وی وی په مځکه یې ډېر چغ کې هغه د ملایکو ډانګ ده دی ډانګ نه ده لکه دا زموږ ستی چې ډېر زورور یې ووایه په مټ یې غذار شي آیا په وچه مځکه چغي دروزغنه سوړه نه اوس په ده پلمو ځان خلاصوې د غړي په ورځ به په اول صف کې ناست وي چې غړی به نه و بیا چا دې دی لانه د اختر په ورځ به کاسې تا سره جلا کولې چې اختر به تېر سي بیا به ویلانه دا بیا د تل د پاره بدبخت لاړی الحمدلله دی بدبختۍ ساتي